السلام علیکم قدر منو کتن کو محمد علی جوہر دا رزلٹ ٹی وی ری طرف ناستا سو پدرانہ خدمت کے حاضر دے قدر منو نن زمونگا دا موقع مناسبت سرا چکمہ سلسلہ دا اغا دا رنا دا زمونگا دینی سلسلہ دا نن بتا سو پدی سلسلہ کی دا بنی آدم ذمہ وارے یعنی پہ انسان مانے کم ذمہ وارے دی پاگی حقلا رادے چلی تکلیت غکشو ہر مسلمان پدی بانے پوئی گی چې د انسان زندگی په دنیا کې د آزمائش او امتحان د پاره ده د دې انسان په ذمه باندې سو ذمواری الله پاک اچولی دي او بیا دا تمام کائنات او مخلوقات د دې انسان د خدمت د پاره الله پیدا کړی دي نو انسان د پاره دا خبره ضروری ده چې د دې تمام مخلوقاتو نه به دې فایده اخلي خو په کومه طریقه دې د دې تمام مخلوق نه فایده واخلي چې ده ته پکې فایده خو ورسیږي خو خالق د کائناتو پکې رضا او خوشحاله پاتې شي او په کومه طریقه باندې د کائنات نه دا انسان دې فایده نه اخلي چه پا ظاهر خود تا فیده دا خو خالق دا کائنات پا کی ناراض او خفا دی اوز دا دی دو خبرو دا پارا انسان لا دا علم ضرورت دی انسان پا دی پویشی چه دا دی کائنات سو حقیقت دی دا کم یو سیز کم خاصیت او خوبی دا پا کم طریقہ تے دے فیدہ واخلی و استعمالی کی پا کم طریقہ اللہ رضا کی گی پا کم طریقہ اللہ ناراض کی گی نو دے دا پارا دا علم ضرورت دے دا دے علم دا پارا درے لاری دی یو لار دا علم حواس خمسہ پنزہ حسنا او قوتنا پدے انسان کے اللہ پاک پیدا کری دی نو دا علم یو لار دادا انسان لا اللہ سترگی ور کری دی نو پدے سترگو دی لدل کئی قوت باسرا پسترگو باندے دلیدل طاقت پدے غوگنو باندے اور دل کئی قوت سامعا او پا دے پوزا باندے دے خوشبو او بدبو محسوسی معلومی نو قوت شاما او پا دے خلے او پا دے جب باندے دے خوندو نا معلومی خواگا او تراخا او پکا او تراو وغیرہ خوندو نا معلومی نو دا قوت ذائقہ دا او پا دے لاس اخپو باندے دے دے یو سیزو گرم والے یخ والے استغ والے اوار والے نرم والے دا معلومی نو دا قوت لامسا دا نو دے پنزو قوتن تا حواس خمسوی پا دے بان انسان معلومات کئی پسترگو اگوری نو دا دیوال سپین دے دا چونے رنگ ورکلے شوی دے دا روغن رنگ ورکلے شوی دے پا لاز بان کلک والے اوار والے نرم والے استغ والے معلوم کی دے پس دویم نمبر دا علم لار چی دا ناغا عقل لے او دریم نمبر چی پا حواس خمسو میں او شے نمعلومی گی او پا عقلم نمعلومی گی نو دریم نمبر ور پسے بیا وحیدہ او دا دی علم دا دی دریو لارو یو ترتیب اللہ مقرر کرے دی دیوال تا چھ بندہ او قتل نو پسترگو باندے خوئے معلوم کرا چھ دا دیوال لے دا سیمٹو دے یا دا خٹے دے او رنگ سنگ دے دا پا سترگو باندے معلوم کرلا خو پا دے سترگو دا نمعلومی گی چھ دا جا جوڑ کرے دے دا دے جوڑا ان کی مشتا نو پا عقل بانے معلومی گی چی دا دیوال دا بیلڈنگ دا دے سوک معمار شتا سوک جوڑون کے دا اغا جوڑ کرے دی نو حواس خمسا
دا پینځه قوتونه یو حد پورې کار کوي دا غینه مخ کې دوی بریک ولګي مخ کې کار نه کوي نو دغه ځای کې عقل کار شروع کی بیا دا عقل ابتدا دا حواس خمسو په انتها باندې دا چې کوم ځای حواس خمسا انتها ته ورسیږي بریک ولګي مخ کې کار نه کوي نو هغه ځای کې عقل کار شروع کوي ابتدا یې وشو اوس په حواس خمسو خو یو بلډنګ معلوم شو او په عقل دا معلومه شو چې دا چا جوړ کړی دی دې کې ګلکار ترکان لوار مزدور کار کړی دی اوس دا عقل دا نشي ویلی چې دا په کومه طریقه باندې استعمال کړی شي چې خالق د کائنات پکې خوشاله او رضا شي په کومه طریقه دې نه استعمالیږي چې خالق د کائنات پہ ناراضه کیږي دې د پاره دا وحی ضرورت دی نو په وحی باندې هغه کارونه معلوم شوی دی چې په کوم الله رضا کیږي او هغه کارونه معلوم شوی دی چې په کوم الله ناراضه کیږي نو دا وحی 124,000 پیغمبرانو ته شوی دا او آخری پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هم وحی شوی دا